بسم الله الرحمن الرحیم. موږ تاسو په سوترډي کې پروژه کارو انجنیر صاحبانو ښه مخکې دونه چې تاسو په پروژه کار کې اول دغه پروژه د ډیټا په اړه باید مکمل معلومات ولرئ. مثلا یو پروژه یو سروې تاسو ته راځي کنه، اول د سروې ډیټا په اړه تاسو مکمل معلومات ولرئ. د سروې راپور تخنیکی باید مکمل وګورئ، په دې اړه خپل مشکلات حل کړئ چې څه مشکلات تاسو لرئ. ریکارد گرفتم. مثلا د سرویر چې کوم راپور تا د تخنیکی درکې دا راپور به مکمل نقطه په نقطه وګورئ چې د څه پیشنهادات کړي دي، څه مشکلات په ساحه کې شته دي. اوس مثلا دلته لیکلي دي کنه په ایگزیستینګ کارورډ یا کې در یک دلته لیکلي دي هغه کې وګورئ خوب ضرورت به پاککاری دا لیست مکمل شته دی کنه. اوس که چیرته ښه وي هلته یې دا ټیک مارک کړی، یعنی همین پلچک خوب است، ضرورت نداره که ما شما مثلا دلته دی په دوزه کې دی دا دی دا یا داس په شکل کې چې دو چینج کې دا پلچکونه څنګه دي صحیح دي. یا مثلا مسیر سرک دا مسیر سرک طور مفصل سروی تکنیکی و توپوگرافی گردیده و مقطع‌های ارضی کلاسیکشن با فواصل مختلف نظر به ضرورت و عوارض ارادی در مسیر سرک خاص گردیده و همچنان در گلایی‌های افقی و عمودی 3 تا 6 کلاسیکشن، یعنی کلاسیکشن ها گرفته اون ذکر کلگی چیزا در این چیز تشریح است. مثلا دمی چی تکنیکی راپور تکنیکی یعنی چنین در کیلومتر چنین 19 جمع 420 معبر وجود داشت که فرش آن سالم در یک طرف ضرورت به دیوار توجیهی داشت. در راپور با تاسو وګورئ مکمل کله در راپور وکړو دو راپور مطابق بیا به تاسو راشئ د دو راپور مطابق عکسونه به مکمل وګورئ چې دا څه رقم ته ساحه ده. مثلا دا چنل 0 0 نشي کنه او دا چنل دی دا سرک دی پدای ماست ته چې کله ډیټا کوي دا عکسونه باید در سره موجود وي، یعنی فوټو ریپورت او تخنیکی راپور تاسو باید مکمل موجود وي. کله چې عکس موجود وي بیا ښه ډیزاین کوی شي سره او وقتی که عکس نباشه باز نمیفهمی که چی رقم ساحه است. نه حالا میفهمی که این مکتب است، خب این ساحه است، اینجا مثلا معبر است یا پلچک است چی است، اون طرف مثلا نه طور موجوده پلچک است. نو تاسو راپور مکمل وګورئ دا نه که چیرې دا عکس وي د تاسو یو ښه ایډیا یو نظر پیدا کړي ښه کولی شي ډیزاین وکړي. حالا عکس نباشه اینجا نمیفهمی که چی رقم ساحه خواهد باشه. حالا میفهمی که مثلا اینجا کاتنگ اگه طرف برای مشکل نداره، مثلا اینجا هارد راک است، اینجا پلنگ است، مثلا نیسا پلچک ضرورت است نیست، ریتنینگ وال ضرورت است نیست. بیایی که کل عکس وی نه دیر مفهوم خواهد. نو اول تاسو راپور تخنیکی وګورئ. په دوه مرحله کې تاسو دا کودونه وګورئ، کود لیست وګورئ. کود مثلا این سرور از کدام کدا استفاده کرده، مثلا زمین زراعتی نوشته کرده AG اگریکالچر، اینی را نقطه به نقطه مکمل باید بگورین همونجا سعی کنین که هست یا نیست. دا به طول گوری التا بیسا وصلوایی چی وکتور دیتا هم دو تاویش دیدی که چی خواه وکتور دیتا تاز جوره که مثلا کبرستان وصل که کرونا وصل که دکانو ندی دوالو ندی استنادی دوالو ندی جویچی دی ریتنینگ وال ندی در طول بتاز در راپ آقا بگوری کود لیست که چی تاسا کود لیست پوتو ریپور ساوی تکنیکی راپور نوی دیتا در کنو تسنگه که مخصی زر کم تا بکار کرده کنه د سرویر پیشنهادات دي، څه مشکلات سب ساحه کې نشته دي مشکلات دا ټول تاسو ګورئ. مفهومي پوه شئ ان شاء الله. نو تاسو به دا غشای اول پاک ګورئ. کله چې دا شی وکتل په دو کله چې تاسو خپل دا شی مکمل مفصل تفصیلی وکتل مشکلات حل شول که څه مشکل وکه خپل تبع عامر یا د چا سره مسئول کا سره ارتباط کیږي. ورسته غنه به تاسو څنګه کې سولټی ترڅه خپل کار به شروع کوي. خب په جریان کې به مثلا هیدرولوژی انجینر، جیوتکنیکال انجینر دا په جریان کې به دې چې زه په دغه پروژه ډیزاین کوم چې تاسو جریان کې وایي که جیوتکنیکال مثلا وقت ضرورت جیوتکنیکال باشه با جیوتکنیکال برای ما آماده کنه، هیدرولوژی باشه هیدرولوژی برای ما آماده کنه. هم باید جریان بانیم اگر کدام چیز ضرورت باشه باید برایتان چیز کنه آماده کنه. امید ان شاء الله دا چې وخت ډیر کم دی موږ تاسو ډیر بحث نشو کولای. اگر شما میخواهید که چی کنید مفصل در جیومتریک دیزاین چیز کنید یک کتاب به نام اینی کتاب است شما دارین این کتاب دا بذار تاسو ته واچوم که دا کتاب وګورئ ډېر هغه نه دی کتاب ای از مشابهات از ما و شما هم هست ای از ضرور از ما و شما هم باز مثلا اینی کتاب است دا کتابونه وګورئ دا
چې جیومتریک ډیزاین په باندې ډېر ښه شان لیکني دي او د په اخر کې په هغه شته دي پیمنټ ډیزاین هم شته دي کې هم د دوه کتاب هم د بل کتاب او بل شای چې موږ تاسو په هغه په پلاش کې ان شاء الله دا ټول درته ولېږم صحیح شو ان شاء الله. نو کله چې په سولټرډي کې تاسو کار کوئ په لومړۍ مرحله کې تاسو باید د سولټرډي څنګه وکړئ سیټینګ وکړئ خپل زون نو هغه د لپاره څنګه مشخص کړئ چې کوم زون کې تاسو څنګه کوي کار کوئ د دې لپاره سیټینګ ته راشئ دا ته ډراوینګ یې خو دغه هغه ته مونږ ورکړی ټریننګ دا ته ډراوینګ راځي حواله کنه مونږ ورته ورکړی دا ته ټریننګ په نوم باندې رائټ کلیک وکړئ او ایډیټ ډراوینګ سیټینګ ته راشئ. موږ تاسو میټریک سولټرډي دوه هغه د یو میټریک ته یو دا تام تاسو کار شي فوټ پاوند موږ تاسو په متر باندې کار کوو په متر باندې بیا فوټ دا متر ته کنورټ کوي دا ته ماچ کوم هغه باندې تاسو کار کولای شئ. او سکیل عموما موږ تاسو چې پلان پروپوز کړو سکیل په یو نسبت زر سره کار کوو او څه خاص ان شاء الله موږ تاسو ورشو به کار وکړو چې تر کوم ته یو نسبت زر باندې کوم سکیل وګورو کله ته سکیل ورته انتخاب کړئ لیم کولای شي بیا تغییر کړئ کله ته اتومات تغییر کې دوزم تغییر که کاستم کې تخپل سکیل ورته اټکولای شي په کاستم زاویه په ډیګري واخلي په ګراد واخلي ګرادیان موږ تاسو په ډیګري باندې زیاتره وخت نه سکیل آبجکت انزرت فرام د ادر وقتی که یک چیز ما از دیگر دراوینگ اینجا میارم سکیلش اگر یه تکمار کنم اینجا سکیل چیز کنم که الان خورد و کم کنم اونجا اتومات هم چیزش خورد و کم میشه و یه ما ضرورت ندارم چیز کنم از اتوکیت کدام چیز مچ میکنیم اتومات میاد. در زون ما و شما UTM WGS 84 انتخاب میکنم از خاطر که ما و شما داریم زون یک نقشه است به نام زون مپ در نقشه خوشترش داره کنم بعضی ولایات در زون 41 است بعضیش هم در 42 است مثلا این 42 نقشه است نه در 42 بعد زونها در یک زون بدخشان است یک چند ساحهایش در زون 43 میاد تقریبا 8 یا 9 زون است از ما در فلانی از ما و شما تقریبا 3 زون است 41 42 43 اینی دیتا که از طرف ننگرار است ننگرار ترخمانی ساحات است تقریبا 42 میاد ما و شما باید 42 را انتخاب کنیم. خب بازم هر وقت که دیتا را انتخاب میکنی همیش همین را یک چک کنین یا این را چیز کنین انتقال کنین به چی یک دو سه نقطهش که ببریم به گوگل ارت که آیا همین ساحه است یا نیست به خاطر اطمینان اینکه تا کار کنی تا به آخر برسی بازم غلط باشه یا زون اشتباه شده باشه یا سروی کدام نقطه مختلف همونجا یک دو نقطه اگه میبری یا الاینمنت ببر همونجا حالا باز ما کار میکنیم بر کسی رقم باید ببری چیز به گوگل ارت دیگه میشه و یک چیز دیگه که جیولوکیشن است او باز در وقتی که شما گوگل ارت پرو انستال باشین و اینترنت باشین باز میشه که ما شما باز در آخر اینترنت کانکت میکنیم جیولوکیشن مردم خواهد سیش میشه اینجا هم چون 42 زون 42 است نه 42 بود از ما شما ننگرار 42 است نه 42 نزول به هم وقت انتخاب کنید چشم ترانسفورمیشن دا اپلای ترانسفورمیشن سیتینگ در دی که تا ما و شما در افغانستان کدام چیز ندارم ما و شما همی ارتفاع از سطح بحر میگیریم نه اگر کدام بنچمارک نداشتم استاندارد باز انتخاب میکنم مثلا انتخاب میکردم برایشان که ارتفاع 500 حال از سطح بحر اگر 2000 ارتفاع داشته باشه 500 کم میکنه از پیششان یعنی 1.5 سر خب ما و شما اینی ساعت اینی سیتینگش نمیکنه خاطر که ما و شما کدام استاندارد نداریم که کدام بنچمارک نداریم آبجکت لیر است سیوتوری اتومات برای هر چیز یک لیر جور میکنه برای هر چیز یک لیر جور میکنه مثلا بلدینگ این لیر ها میتونی از اینجا لاکم کنی باز اینجا ما کار میکنم اتوکیت که مگرشی تا لیر جوڑی بکنه سیوتوری اتومات شده تا داخلشی سینی که بیو لیر جوڑی بی در هر شده پر لیر سمپل لاین پر بعض دفتر دی بعض دفتر هاست که سیوتوری یک چیز جور کنی در لیر خود جور کنی برشان اون قبول نداره میگن همی استاندارد لیر چرا مثلا اینجا این لیر ها استانداردش هست برای تکست و برای هر چیز این لیر هاش نشوه بکات ما و شما در اگزیستینگ الاینمنت که به خاطر چی جور میکنیم سنتر لاین وصل میکنیم ایج وصل میکنیم جر پول ساحه باشه به خاطر که بریک لاین برشان اد میکنیم با یک چند لیر جور میکنیم
دلته ابریویژن مخففات لري سیول 3D خپل مخففات لري مثلا میډ کارب میډ پوینټ د ګلای مابین نقطه یو مخفف دی ورته میډ په نامه د هر شي اند پوینټ مثلا الاینمنت اند ای پی ورنشته کی څنګه ته اند پوینټ ورسې اتومات ای پی یعنی دا د خپل مخففات کده مکمل لیکي د بار جوړی مثلا الاینمنت اند نوشته کنه یا این نوشته کنه خو نه یک مخففات جوړ کړه کلم چې دا انتخاب کا نورا بشه پراپرټیز ته په پوینټ باندې برایټ کلیک وکړئ او دلته خو پوینټ باندې کریټ یو بل طریقه دا تر شي پوینټ ته پوینټ امپورټ پوینټ اتومات دا سفر یا مثلا دلته راشئ رایټ کلیک او کریټ دا راځي به وروسته دا انتخاب اوس براشه دلته ما ډیټا خاصه د نه پیم چې 3 کیلومتر بس تا کنه نیو یو دا اوپن کوي وګورئ چې اول د دو نقطې څه شي دي مثلا پوینټ نمبر است نه 1 2 3 4 5 6 7 عدد نورتنگ است در افغانستان ما شما 7 عدد نورتنگ داریم و 6 عدد هم چی است استنگ است 1 2 3 4 5 6 اول نورتنگ است دوم استنگ اوکی خب اول باید ما شما چی را انتخاب پوینت نمبر استنگ نورتنگ زائد الیویشن دیسکریپشن استنگ است نه این انتخاب نمی کنم پوینت نمبر نورتنگ استنگ زائد الیویشن یا او دیسکریپشن کامل میره انتخاب میکنم نه فیش لیتر راغله خب فقط پوینت ستایل راغله نه پوینت یو لیبل نشته کومومی یو لیبل ورته ټکوي کولای شي چې په پوینټ باندې دلته هغه کې آل پوینټ رائټ کلیک پراپرټیز ته ورشي نه دی لیبل نو پوینټ سټایل شته لیبل ډسکریپشن آنلی فقط ډسکریپشن باشه دا ډسکریپشن ورسره راغلی خالی ډسکریپشن که وغواړئ چې نورتنګ استنګ زاویه هر څه وغواړئ ورته اټ کې هم کولی شئ کله چې نقطې اټ کړئ د نقطو سیټینګ دی اوس سیټینګ څنګه کولی شئ د نقطو د لیکنې تغییر کړئ نورتنګ ورته اټ کړئ استنګ ورته اټ کړئ څنګه کولی شئ دا ګروپونه ورته نو د پوینټ په کلیک وکړئ پراپرټیز ته به راشئ دوه سیټینګ لري یو پوینټ سټایل دی او بل چې دی لیبل دی یو پوینټ سټایل دی او بل دوهمي لیبل پوینټ سټایل کولی شئ دوه تغییر کړئ د نقطې سټایل دوه کولی شئ تغییر کړئ د سټایل اندازه هم تغییرولای شي مثلا دا لیکنه نه ده یو ملي درته چې دوه کا اتومات به دا غټي خپل دغه نقطه یو روټیشن زاویه هم لري مثلا زاویه ورته ورکړه 45 درجه اوس په الحال 45 درجه دی خو که دا ورکې مستقیم پوه شوې مفهومي دا د خپله د دوی نقطې یوه ده او سټایل هم د یو موږ صحیح ده یا کار شي دا ټکټ کوم ته بلاکونه ورته واخلې شکلونه دا دي څومره شته یا د نقطو لپاره خو سټانډرډ عموما دا نه استفاده کوو بیا که ته ځان ته ګروپونه جوړوې دا ګروپ لپاره کولی شي جدا جدا تنې کې اټ کې ورته دوهم چې دا پوینټ لپاره ډسکریپشن یا لیبل یې دی د لیبل لپاره موږ تاسو په لیبل کې موږ تاسو فقط څنګه لرو یو شی شته دی چې خالی فول ډسکریپشن ورته شوی که ته وغواړې چې نورتنګ ویسټنګ هم اټ کړې دغه کلیک وکړه انټر ووایه مثلا دلته نوشته کړه ان مساوي دله یو شی ورته اټ کړه نورتنګ یا مثلا دله کلیک وکړه انټر ای مساوي دله ورشه استنګ زاویه هر څه چې وغواړې ته کولی شي د در کېدای شي مثلا د دوه رنګونه ورته مختلف کړي دلته ورشه مثلا په دوه رنګ واخله او دلته ورشه مثلا دا په دوه رنګ واخله خو دا شی ضرور نه دی ښه ځکه بیروبار جوړوي که نه خو دا تاسو د هغه دپاره چې یو پریویو شي د دې خاطره اوکې
څنګه یو سیټینګ کې تاسو یو شی نقطو ته راټکولای شئ یو ځای کې ضرورت وي نه ومن د ګریډینګو کې ګریډینګونه چې کو بیا دا نوټینګ وستینګ ترکیبي د سهو د ګریډینګ بیا موجود وي دا نوټینګ وستینګ خو موږ تاسو سره څنګه کې دا نه وټاټ کو ضرور نه ده خو د اټکولو طریقه دا کې څنګه وټاټ کی دمره بیره موجود د هر نقطې لپاره دا علم کنه مشترک دی د نه پیډ داس نوټینګ وستینګ خو نو پیډ چې دلته د شمیرل این از این خاطر کردم مگر این نمیبود ولی نمیفهمیده که این آرتنگ است یا اوستنگ است خب باز حساب میکردی که مثلا این ده خدا دیر بار جوڑی ویدیم بطرم ضرور نداره که دلتا وش دوی نقطه انتخاب که یو ده آپشن را دی دو پوستا کولش ده لیبل نکردی دوی نقطه لیبل ممکن که بیتا دلتا غاری چه ننه که من نه کچری ته دی هغه کوي دلته دغه ماغه ته وروړي دلته دی موو پوینټ روټیټ لیبل او روټیټ مارکر موو پوینټ خو نقطه ازي جمع بره روټیټ لیبل د نقطې په اطراف باندې راچرخوي یعنی د لیبل کول چې د نقطې په اطراف باندې وي بعض ځای کې یو خاطر مزاحمت کو در لیبل دو خطا وکړي او روټیټ مارک خپل د نقطه روټیټ کیوي دا نقطه نه ده اما چاته زاویه ورته ورکړم مفهوم خیر پوه شو ان شاء الله سیټینګ نه تاسو کولای شئ چې دوه ځای وکړئ نه مو خو نه میکنیم مو خاصی خاطر که نارتنگ وستنگ ما شما باز چیزی که در سرویس همون باز تغییر میکنه باز سرپیس چیزای ما گردوان میکنه و در ترازو زمتان چه یار آدمی ندید کار بیرو بار جلوی ده انتخاب کنید اوکی اوکی ها تو دو مشکل نلاره که تاسو وغواړئ چې د یوې نقطې نارتنګ او وستنګ تغییر کړئ الیویشن دا انتخاب کړئ رایټ کلیک وکړئ پراپرټیز ته ورشئ یا هم پی آر انټر کړئ خو دا ځان ضرور نه دي چې تاسو هغه کې زیاتره وخت چیرې مشکل و ضرورت و بیا کولی شئ مثلا دا لرې راشئ دا دي کنه نارتنګ او وستنګ دلته تاسو کولی شئ نارتنګ او وستنګ یا الیویشن به ولري الیویشن چیرته ده نشته دا چې الیویشن هم به ولري دا مثلا دا 250 کا دا د دو ارتفاع څنګه کی تغییری چې دا په سرفیس کې درته هم څه مشکلات پیښوي بیا مشکلات پیښوي کنه نو دوی ته تغییرول هم شي نارتنګ وستنګ خو کوشش وکړئ چې ضرورت نه وي تغییر یې مه کړئ بیا په سرفیس د چکولو لپاره که څه مشکل و په سرفیس کې بعض وخت یا د سرور نه د نقطې اشتباه شوی یا دغه ډیټا چې جوړوي د یوې نقطې ارتفاع مثلا 550 یا 2300 است یک صفر از من رفت 230 میشه نه باز به سرفیس بر خودم چی میشه بعد موږ تغییر که بیا ان شاء الله مشکل نو په سیټینګ خدای خاطر ان شاء الله مشکل نشته دی لیبل سیټینګ اوس موږ تاسو کوشش وکړو چې د نقطې لپاره ګروپونه جوړ کړو ولی مثلا من میخواهم سنترال وصل کنم خب اینجا از کجا پیدا کنم بیرو بار زیاد است نه یا ایج یا اگریکالچر یا مثلا کدام ساحه مکتب باشه خانه باشه دکان باشه برای اینا باید گروپ جوړ کنیم گروپ د گروپ د جوړولو لپاره به تاسو په گروپ کلیک وکړئ رایټ او نیو ته ورشئ د گروپ دالې په نوم ورکړئ مثلا زه جوړوم د چیز لپاره هاوس د کور لپاره که گروپونه ما څه جوړ کړي دي خدای چې تاسو لپاره یو څه جوړ کړم یو دوه درې ګروپ هم جوړ کوم بس دي صحیح دي صحیح هاوس صحیح شو څو په دوه طریقې جوړیږي خدا هغه یوه طریقه ډېره اوږده دا طریقه صحیح ده هاوس دې جوړ کړو که نه د هاوس لپاره د پوینټ سټایل جوړ کړه پوینټ سټایل ته کولی شئ چې همدغه پوینټ سټایل واخلئ یا بیسیک واخلئ یا د بیسیک نه کاپي واخلئ کاپي یا کریټ نه وایو عموما د سوتری کې چې کوم دی په هغه کې تغیرات مروله ځکه که ته دا تغییر کې همدغه د هغه لپاره هم واخلئ د کور لپاره هغه هم تغییریږي که د دکان برای دکان میگیری باز هم تغییر اتومات میشه بر هر یک جداش دا یک کاپی و نامش هم تغییر که مثلا برای نام ما یک تا نو یا از این کاپی میگیریم اینجا نام میتون برای